بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي کله چې یو څوک مخ ته ناست دي، د دې صف په منځ کې یو څوک چیرېږي، شاته یې نور خلک لمونځ کوونکي ولاړ وي، دا کار جواز لري او که یا؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم که چیرې یو سړی لمونځ کوي، مخ ته بل سړی ناست دی، هغه یا وظیفه کوي یا د هغه څه خبرې کوي، خو دې لمونځ کوونکي ته یې شا ورګرځولي، مخامخ نه یې او تېرېږي نه، دا کار خو جایز دی. اوس دغه سړی چې مخ ته ناست دی، شا یې دې لمونځ کوونکي ته د خپله سړی دا ستره د دې لمانځه کوونکي دپاره ده. فتح القدیر د هدایې شرح ده. د هدایې په عبارت کې داسې توري دي، وایي ولا بأس بأن يصلي إلى ظهر رجل قاعد يتحدث لأن ابن عمر رضي الله عنهما ربما كان يستتر بنافع في بعض أسفاره. وای که چیرې یو سړی لمونځ کوي، مخ ته بل سړی ناست دی، هغه خبرې کوي، شا یې لمونځ کوونکي ته وي، پروا نه کوي، ځکه حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما به ډېر کله په سفر کې نافع، دا یو مریی و، د دې څه به یې ستره جوړه کړل، مخ ته به خلک تېرېدل را تېرېدل، خو دې نافع به شا ګرځولې وه. او د هغه روایت تحقیق فتح القدیر هم پسې کړی دی، جلد اول صفحه 414 د فتح القدیر حواله ده. او همدا ډول الموسوعة الفقهیه الکویتیه هم دغه خبر را نقل کړی ده، فقه اسلامي و ادلته هم را نقل کړی ده. او تبین الحقائق شرح کنز دقائق جلد اول صفحه 160 هم دغه مسله را نقل کړی ده. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. تعلیم القرآن اسلامی رادیو.